د سیاست آغاز چې دی هغه ما په 2014 کې ساينس کالج کې د اس اف د یونټ فاونډینګ ممبر زه جوړ سوم او په ساينس کالج کې کوم چې د پی ټی آی سټوډنټ وینګ دی دا هغه موږ یونټ جوړ کړي او دا هغه ځای سما د سیاست آغاز وکړ یا دا سوچ کو ما کلم نو کړی لیکن دا زما خواب وو چې د بلوچستان د ځوانان لپاره د بلوچستان چې کوم مسلې مسایل دي د دې لپاره زه موثر आवाज جوړ سم خپل کردار ادا کم لیکن د عمران خان چې زموږ لیډر دی عمران خان په پاکستانی سیاست کې ځوانان با اختیار کړل ځوانان له سیاسي خود مختاری ورکل نن کوم جو ګورو د پاکستان په مختلفه عوامي فیصله سازي ادارو کې ځوانان ستا او هغه ځوانان دي چې هغه نه بینک بیلانس لري نه جاګیردار دي نه سرمایدار دي نو عمران خان چې هغه ویژن مشترک نو زموږ خواب چې دی هغه عمران خان سره جوړ سولو نو موږ بیا د پاکستان په سیاست کې خپل د کردار ادا کېدو لپاره یا د خپل صوبې کې خپل کنټریبیوشن ورکوونکو لپاره په سیاست کې خپل مهنت وکړي او نن دا مقام پورې راورسو زه هغه ټول ځوانان ته دا پیغام ورکوم چې د بلوچستان چې څه ستونزې دي یا څه مشکلات دي د دې حل چې دی هغه سیاسي مبارزه ده چې تر څو پورې د بلوچستان ځوانان په سیاست کې حصہ نه واخلي په سیاست کې خپل برخه نه واخلي د بلوچستان چې کوم مسلې مسایل دي دا نه سیال کېدی کلمه چې پر یو شی باندې زه خاص طور پر همیشه په مختلفو ایونټس او سیمینارز کې د ځوانانو سره دا شی ذکر کوم چې دا نور مختلف چې کوم صوبې دي دا یوت پالیسی لري بلوچستان در اوسه پورې یوت پالیسی نه لري چې موږ خپل یوت پالیسی ولرو چې په هغه کې ځوانان تعلیمي طور پر سماجي طور پر سیاسي طور پر با اختیار وي نو هغه به ډیر شي نو بلوچستان ځوانان په کار دی د خپل حقوق لپاره ودرېږي او په سیاست کې حصہ واخلي او د خپل صوبې د ستونزو لپاره مبارزه وکړي بلوچستان سیاست موږ دا رنګه چینجوي سوچ په دې کې د ځوانانو ډیر غټ رول دی ځوانان به اول چې کوم دلې هغه نظام دی چې دلته مصنوعي سرداران مصنوعي نوابان دام ستا لیکن دا غي علاوه ش خلک هم ستا چې هغه د بلوچستان د پاره خپل کنټریبیوشن ورکوي او د بلوچستان د پاره خپل حصے شمه جلاوي نو د بلوچستان ځوانان به د تعلیم مخاطه د قلم مخاطه د علم سره خپل رشته چې دا غبه منسلک کوي او بیا به د بلوچستان د پاره خپل کنټریبیوشن ورکوي د بلوچستان چې کم ستونزې دي پر دې به आवाज پورته کوي او په دې کې بخپل اساق پارټي باندې کم مشکل وخت رالی یقینا ډیر مشکلات خو په هغه مشکلات کې موږ د پارټي چې کم سټانس او کم موقف او دغه سره مکمل ودرېدو د پارټي چې کم پروګرام او کم پروټیست او کم ظاهرې وي په هغه کې مې ځوانان موبلایز کا ځوانان مې راوېسته او په ډیر ګډ شمیر مې دی راوېسته په مختلفه اکټیویټیز او په دې کې مې شرکت وکړي او په مشکل وخت کې د پارټي سره ځوانان چې دی بیسیکلی دا کم چې په ملک جمهوریت دی دا کنټرولډ جمهوریت دی ځوانان د دې په حقیقت کې چې دی هغه مایوس سوال لیکن مایوس چې دی هغه کفر دی ځوانان په کار دی مایوس نشي د خپل حقوق لپاره د خپل په پاکستان کې د جمهوریت سټینډن کېدو د لپاره د آئین د حکمرانی د لپاره د پارلیمنت د بالادستي د لپاره د عوام د حاکمیت لپاره په کار دی ځوانان چې دی هغه مایوس نشي او د جمهوریت د مضبوطۍ لپاره خپل کردار ادا